ایران په افغانستان کې خپل قونسلي فعالیتونه ځنډولي دي. دا چې څنګه ولې پوره جزئیات ویډیو کې راسره وګورئ. ایران په افغانستان کې خپل قونسلي خدمتونه ځنډولي دي. ایرانی رسنۍ وایي چې د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت په تهران کې د افغانستان د سفارت سرپرست وربللې او په دې تړاو یې خپله پریکړه ورولولې ده. د ایران په بهرنیو چارو وزارت کې د سویلي اسیا څانګې مشر افغان لوري ته ویلي چې په افغانستان کې به یې قونسلي خدمتونه تر بل امر پورې ځنډولې وي. د زیاته کړې چې افغان لوري باید په افغانستان کې د ایران د ډیپلوماټیک ماموریت امنیت یقیني کړي. تر هغې وروسته به هغه هیواد خپل قونسلي خدمتونه له سره پیل کړي. د قونسلي خدمتونو د ځنډولو په تړاو د ایراني لوري پریکړه تر هغې وروسته ده چې یو شمېر قهرجنو لاریونوالو پرون په هرات کې د دې هیواد د کنسولګرۍ دروازې ته اور ورته کړ. لاریونوالو په ایران کې له افغان کډوالو سره د غیر انساني چلند غندنه کوله. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره موږ سره پاتې شئ. تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.